عادي تكشو. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، د مقامات الدرس منغا شروع کړو. مقام البيات مقدمة د تلاوت منغا ویلو، آئی کے سلور فروعات، بیا داغین پس انتقال مقام الرستا، بیا درست مقام نمنگا برتر بیات جواب تا اختی و بیات اصلی جواب، بیا مقام سیگا او بیا د سیگا نا پس مقام حجاز منگا ویلے. آواز لگو گو رہی ددید آواز لگو چت کا معمولی پوئی گی پی چپ ندے اوچت معمولی اوچت کر دی قاری سے تپرے دے چدا اوچت کی بس ٹھیک شو دو مر اندازہ کی. دا تیر کلاس سبق زمنگا مقام الحجاز ٹھیک دا مقام الحجاز کی منگا اول سٹیپ دو سٹیپ نا ویلیو دا قرار ابتدا د مقام الحجاز منگا ویلی وا یا د بل مقام د جواب نه انتقال مقام الحجاز ته په کوم طبقه کې کیږي دا منگا ویلی وا ٹھیک. ہاں جی آواز کلیئر دی. اوس شروع کو درس باندې. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مقام نہ منگا شروع اکڑا مقامی سی گانا صحیح شو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ مقام سیگا منگا کم آیت کی تطبیق کرے وا الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون دا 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 قرار دا سیگا دا دی جواب تا انتقال سنگا ویا حضرت اللہ ویتفکرون فی خلق السماء مقام
سیگا څه شو جواب اوس د جواب الجواب انداز څنګه او چاته ورزي ام دي کوم غوړې وکړه ويتفكرونك يا ربنا ربنا انا ولا شيء تروانك منسك ودرو بيا بدا غينا مخكي جواب الجواب باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا سيكا أزدادين انتقال مقام الحجاز تسنغو ربنا انتقال مقام الحجاز تسنغو و ربنا ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيت شباب ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته فقد أخزيته ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته ربنا وما للظالمين
وما للظالمين من جواب دیکھا اس عمدہ جواب ربنا ربنا انک من تدخل النار فقد اخزیته دي جواب وين تو ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته وما للظالمين من انصار آواز کی یہ وقار پروت تھے اور درون والے پکے پروت تھے پوئی شوئی ربنا انک من تدخل النار فقد اخزیته وما نور ذہنوں کی داد تطبیق کا شابہ منگا بل کب جی کی تطبیق کرے ہو وما يستوي الأعمى والبصير دا حجاز مقام سے شکی راضی جواب کی بل جے کہ اس تطبیق کہیں اور بل جے پہ کیوں ہے صرف لو انزل خاشعا
من خشية الله والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم سيشو دا الجواب ده دا سمرة وسيعة تبالشي ولكيه ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما الظالمين من أنصار ربنا عندي مقام جواب الجواب من سنة بلو يو خدا چه ابتدانا بولو چاتكي ربنا إننا سمعنا فآمنا صحیح شو ابتدانا با آواز اوچت کی چغی سرا امداس ربنا اننا سمعنا مناديا یو طریقه دا و دویم طریقه سه شی و چې ابتدا نه به جواب کې لاړ شي اخره کې به یوه څه شی کې جواب الجواب ته ورسه اوس دا اوله طریقه ووایه
شو دا یو طریقه دویمه طریقه را دیسه شوا ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان بلكم زي كده تطبيقه ام ده تو يا ربنا اولا تشغل سرتيز Yeah.
اوس وي ام دغزي کی کوم دغه چې مونږ ویلو ربنا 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 انك من تدخل النار فقد اخزيته وما للظالمين من انصار. ديك شو ده جواب شو وري. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من لكي أزغره معمولي. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من دي تسوي حجاز كرد حجاز كرد حجاز سر كرد معمولي شانتي ميكس شي او امدا حجاز چه بري جواب كي لگ را تيت كي واس حجاز كار ويا ربنا انك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. دي درجة كي جواب تشوي حجاز كارد چو كرد مقام بك يوزيكي معمولي. ربنا نعم خام خطا سوپی جنے کمی ہو دے کورت تدخل النار فقد اخزيته وما للظالمين من انصار. حجاز معل كرد لك انا هاون كي كرد انك بيات كي كرد سيشو اذا تشيوي حجاز كرد خجي اوزد دي مقام حجاز تعريف وايو مقام الحجاز ونسب الى بلاد الحجاز لدي نسبة كم دي تشيوي دي حجاز بلاد الحجاز بلاد جمد بلد ده بلد تشتوي خار علاقي وحجاز علاقو طرف تردي سشوي نسبة شوي إلى بلاد الحجاز العربية الأصلية شي غدا عرب أصل قبائل أهل حجاز شورتوي وهو من أكثر المقامات روحانية وخشوعا في القرآن أو إذا زیات ویون کے مقام دے دلی دا ای کو لگا کم کا سوک پی پوئی گی ای کو نا دا معمولی دا ریپیٹی کم کا وی دا زیات ویون کے مقام دے پا قرآن کے دا خشو او دا روحانیت پا اعتبار سرا ٹک شو. حجاز کم علاقی تا وی دا دا نا حجاز دا تهامه او د نجد ترمنس چې دا کومه علاقه ده دې ټول علاقې ته څه وي حجاز وي
اهل حجاز دا لهجه په دې علاقه باندې خاص مشهوره ده بیا په دې علاقه کې نور لهجه مرازی هغه ته مقامات حجازی څه شی ورته وي مقامات حجازی ټیک شو د مقاماتو د جمع دو ترتیبونه یو مونږ ویلو صنع بسحر یا صنع بسحرک او دویم دی بحرم سجد بحرم سجد ټیک شو د بانا مراد بنجګاده د حانا مراد حربده د رانا مراد رصده ټیک شو او د ميمنا مراد مايده د سين مراد سيكاده او د جيمنا مراد جهارقاده او د دالنا مراد دوكاده ټیک شو بیا د دې لهجو او د صنع به سحر کا د لهجو چې کله تک کمپیریزن وکي کمپیریزن پیژنې تقابل موازنه چې وکي نو صرف نمونو کې فرق ده څه شي کې فرق ده نمونو کې فرق ده څه شي کې فرق ده نمونو کې فرق ده نور په لهجو کې فرق نشته ټیک شو په دې باندې ان شاء الله بیا تفصیلی گفتگو کوو نن درس ختمو چې رند حجاز مقام اخری ورشي قاری صاحب دوسرا تاسو پریکټس وکي په دې باندې دې ته مقام حجاز ولې ویل کیږي چې دې اهل حجاز علاقه کې دا مقام ډیر خلک وایي پوه شو دې پورې چې دا ټوله ځانونه نه دي دا په دې مقام باندې کیږي مقام الحجاز باندې حرمینو کې اکثره مقام الحجاز باندې اذان کیږي یا مقام البیات باندې اذان کیږي یا مقام الرس باندې اذان کیږي او بل دې مقام کې یو خپل ښکلا ده خوبصورتي پرته ده زړه راښکونکی دی پوه شو ځکه په دې کې حزن شته غم شته خوشو شته پوه شو د درد کیفیتونه پکې موندل کیږي څه شی پکې موندل کیږي د درد کیفیتونه پکې موندل کیږي تاسو ګورئ کنه واسطه ګورئ ربنا صحیح شو دعایه الفاظی مونږ په دې کې دعایه الفاظو کې دا چې وینو یو درد پکې پروت دی یو خوشو پکې پرته ده یو درونواله پکې پروت دی وزن پکې پروت دی لکه یو سړی چې چاته څه شی کوي زارۍ کوي ټیک ده دا په پښتو کې تاسو به اورېدلی پښتو نعتونو کې هم دا بعضې ځایونو کې خلک کوي په حضر کې هم دا لهجه ډېره زیاته مشهوره ده مقام حجازی چرته استعمالیږي کله کله دا مقام د بشارت په ځایونو کې هم استعمالیږي دا مقام د غم په ځایونو کې هم استعمالیږي درد په ځایونو کې هم استعمالیږي د قیامت د ورځې کې چې کوم احوال بیانیږي هغې کې هم استعمالیږي کم مقام نه وروسته ویلی کیږي اصل کې خدا د هر مقام نه ته وروسته ویلی شي خو چې کم د مغنیینو یعنی د اهل اداو د اهل اصواتو چې کم رایه ده د هغې مطابق نو هغه وایي چې دا مقام هلته ویلی کیږي چې کله تا مقام سبا ویلی یا د مقام سیکا ویلی هغې باندې مرۍ کولاوه شوي نو رښتیا هم مقام الحجاز ډېر زور غواړي تاسو ما په اوله ورځ ویلي چې دا ډېر وسیع مقام دی یعنی زمونږ مرۍګانې هم دې ته نوې جوړې په دې ورځو کې چې مونږ دا مقام ویلی وی په داسې وخت کې دې مقام ویل نه په کار محفل کې به هم دا ته سوچ کې چې په دې مقام کې زیات اوچت نه شي ځکه دا آواز ستا نه خوري خرابه یه دا یو داسې مقام دی چې دې کې ته څومره هم د آواز بلندې دا ستا نه آواز هغومره غواړي چې بلندې کې لکه مونږ بله ورځې په دغې کې ویلي وو وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور صحيح شو بأمديزي كمان قبله ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا
او دې کې کته دې نه اخوا ته نور وصل لري چې اواز په دې کې اوچت کې ام اوچتول شي ټیک شو. یره دومره وسیع مقام دې لکه سره چې بيخي په واه باندې والو دي دا سي لکه وزر خوري نه کې مرغ مکمل خلاص الو دي رواني بره مخ په بره باندې دې کې تزه احيا چدی دلم تدریجن دی او رخته کی دلم څه شي دی تدریجن دی رخته کی بم دی کی دسی دسی او چتی کی بم دسی دسی لکه سړی چې چپاوي لکه سمندر چپی چی دسی. نو دا مقام د کم مقام نه پس ویل کیږي د سیگا او د صبا نه پس او د دې مقام نه رسته کم ویل کیږي ور دې مقام نه رسته زیات تر اواز کم مقام تزي ها کم مقام تزي نه وانت څومره چې دی کو چته کې کنه کزان دې کنټرول نکوه आवाज د نسې شته زی مقام نه هاون ته ځکه نه به تاسو تجربه وکي مقام نه هاون دې پسې ښه اسانه ویل کیږي سیګا مور پسې ویل کیږي رست مور پسې ویل کیږي او بیا ته مور پسې ویل کیږي ټیک شو. خو اکثر خلک چې دی د متقدمین قرا دا ټیک شو دې سره مقام څه شي وي نه هاون دوی خاجي د دې مقام ډېر فروعات دي. یو ته حجازي اصلي دا څنګه چیرن کوم ویلو حجازي نوا دا مغه ستيفونه دې دیغه زنجران څه شي زنجران حجازي کار حجازي کار قرد حجازي قرد دا حجازي کار قرد دا بالکل بیس کې ویل کی ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان تاسي انداسكي خا يو توي ساقي ناما دا امدي حجاز ساقي ناما سشي حجاز ساقی نامه شهناز سوز دل او بلته حجاز زمزمه حجاز غریب حجاز دیوان حجاز حسینی پوه شو د دې ډیر زیات د دین علاوه د دې ډیر زیات څه شي دي فروعات دي. یعنی دا مقام خورور مقام دي ټیک شو. نو دا شو د دې مقام د مقام الحجاز درس د اغه قرار د اغه جواب او د مقام الحجاز جواب الجواب په دوه طریقو باندې ټیک شو. بلکې موږ درې طریقو باندې ویلو سر نواز چتول اخره کې ټیټول سر نواز ټیټ یعنی جواب په طریق باندې جواب الجواب تتل او د سیم ویلو چې اوله موازو چت کو اخره کې موازو چت کو دواړو کې ابل ورځ موږ د سیم ویلو او د سیم ویلو چې سر کې موازو چت کړو منس کې موازو چت او اخره کې موازو چت کړو درې ځم په کې आवाज او چت کو. نو دا چې سومره ستا د مری زور وي سومره تا ته الله پاک توفیق درکې د ویلو او عمره ته دا ویلې شي. نو زدا مقام نن تاسو تدبیق کې سبا ته به ان شاء الله نوې درس د بل مقام سره وایي. سبحان ربک رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.